السلام علیکم زیم سسر جاوید انا اورگزی اور پلیز تاسو ټول ته انفارم کوم چې کوم کوهارد نه پېښور ته زی سمره گاڑی دی چاہے وړ دی غټ دی گاڑی مطلب کار بینکو سوزکی سشم دی پلیز ټول په کوتل لارې باندې دا یا زی چې کوم ټنل روډ دا بند دا چې کوم پېښور هم سمره گاڑی دی زی غان ټول په کوتل روډ باندې دی شکریا زیم سسر جاوید انا اورگزی اور دا بیوٹیفل کوارٹ رپورٹر سمرا مطلب کہ گاڑی زی کوارٹ نا ہنگوٹل ڈیہان سمرم گاڑی کوارٹ لاری زی پلیز ہاں ٹول کوتل روڈ بنے اختیار کی سمرا گاڑی دی ٹول اور ٹنل روڈ بند التا گاڑے وقت نو پتہ نہ لگی جمع خام کلاؤ شو یا اس پہ کلاؤ شی